بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د ګرمۍ زیاتوالی د وجې کو تاسو ګورئ زموږ په معاشره کې زیات تر اوسه خلک کوشش کوي چې ځان ته یو AC ولګوي، ځکه چې په دې سخته ګرمۍ کې خو پکې هم کار نه کوي. پکې خلک کولر پکې ولګوي، نو هغه کولر پکې چې کوم هغه هم زیات تر حبس جوړوي، نو د هغې د وجې خلک زیات تر کوشش دا کوي چې یاره یو AC ولګوي. بیا AC چې کوم دی نو د هغې یونټ یې بجلۍ غټه مسله نو په دې وجه باندې خلک کوشش کوي چې یو وړوکی سولر ورته ولګوي چې کم از کم د ورځې خو پرې دا AC لګو که نه. زیات تر خلکو کوشش دی. خو ګوره یاد ساتئ د دې AC زموږ صحت څخه کافي نقصانات هم شته، او دا نقصانات داسې دي چې دا ته کمولی هم شي او ستا د وجې سیوا کېدی هم شي. اوس AC خو موږ د AC نه بغیر خو ګزاره کېږي نه، چې ګزاره نه کېږي نو ته به دا نقصانات په ته دومره خو کولی شي دا نقصانات کم کا. اوس دا نقصانات څه دي، څه د وجې راځي او موږ به یې څنګه کمو، نو دا ټول انشاءالله موږ نن لیکچر کې ډسکس کوو. خو د دې سره سره زموږ د AC باره کې څه غلط کنسپټ هم دي، هغه هم کلیر کوو. چیرې مطلب AC 1 ټن ده، 2 ټن ده، 2 ټنه، 3 ټنه. د ټن څه مطلب دی؟ زموږ زیاتره خلک د ټن نه وزن مطلب ولي. یا ته ځان نه یو کمرې له AC یلې ته به په کم ناپانې مطلب ته به 1 ټن AC څومره کمرې لالې، 1.5 ټن به 2 ټنه به. د دې حساب دا زیاتره خلکو ته ډېر ګران په دې وجه باندې هغه ته د صحت ایشوز راتلی شي. صحیح ده. او بله دا ده زیاتره خلکو سوچ دا دی چې په دې AC کې د اوبه جوړېږي، نو موږ خو دې ته اوبه نه دي ورچوي، دا اوبه پکې ولې جوړېږي. نو دا ټولې مسلې به انشاءالله نن دلته ډسکس کوو. په دې باندې به ځان ښه په دې خپل لیکچر کې ښه صحیح پوهیو. خو زموږ زیات تر فوکس په ایشوز باندې دی چې کوم زموږ صحت ته مسلې دي، نو هغه به هم حل کوو. زموږ په دې لیکچر کې مین څیز هغه دی. خو د هغې نه مخکې چې دا ټول څیزونه موږ ډسکس کړو نو په هغه ایشوز به تاسو ښه په اسانه باندې پوه شئ او هغې حل کولو سلوشن به هم تاسو ته په اسانه میلاو شي. ګوره یاد ساتئ AC چې کوم دی ایر کنډیشن، نو د دې اړومبی موږ دا ډسکس کوو چې په دې AC کې د ټن څه مطلب دی. ټن موږ چې وایو لکه کس 1 ټن AC واغسته، کس 2 ټن AC واغسته، یا 3 ټن AC واغسته. د ټن څه مطلب دی؟ پخوا زمانه کې نه دی دا ټن، پخوا زمانې نه راغی. د دې ټن ګورئ دا مطلب نه دی چې دا AC 1 ټن ده. 1 ټن ډېر غټ وزن دی او 1 ټن AC ته په اسانه باندې چوتولی شي. خو که زه تاله 1 ټن وزن درکم نو هغه ته ماله په 15 کس هم نشي چوتولی. ښه کافي وزن دی 1 ټن. 1 ټن خو ډېر زیات وزن وي. نو په دې وجه باندې د AC مطلب دا نه چې 1 ټن AC وزن به 1 ټن وي. نه، ټن د مطلب دا نه دی، وزن نه دی. د دې ټن مطلب نه دی، دا میجرمنټ دی، یو قسم پیمایش دی، یو یونټ دی. پخوا زمانه کې به یاد ساتئ دا 1 ټن واوره نه ده، 1 ټن واوره به چې وه مطلب آیس به و. آیس مطلب واوره. د هغې دوی به چې کله دا ویلي کول نو د دې لپاره به چې څومره هیټ پکار و په 1 ګنټه کې، نو دې دپاره د دې 1 ټن واورې ویلي کېدلو دپاره او پخوا زمانه کې چې څومره هیټ پکار و که نه، نو هغه برابر و د 12,000 BTU پر اور. یعنې په 1 ګنټه کې به دومره ګرمایش 1 ټن واورې له پکار و چې دا به پرې ویلې شوه. 1 ټن واوره به دوی ویلي کوله که نه، نو دی له به یې دومره ګرمایش ورکوو 12,000 BTU پر اور په 1 ګنټه کې. BTU وایي برټش ترمل یونټ، دا یو یونټ دی. برټش ترمل یونټ دا د ګرمایش د ناپ کولو یو یونټ دی. سمپل خبره. څنګه چې د وزن مطلب د ماس موږ یونټ کیلوګرام وایو، لکه د 2 کیلو، د 3 کیلو، کیلو دا یو یونټ دی. دغه شان دا BTU چې کوم دی د ګرمایش یو یونټ دی. یعنې په 1 ګنټه کې 12,000 ګرمایش پې چې کله د 1 ټن واورې له ورکړو نو هغه به غونډه ویلې شوه. ټیک شو؟ په 24 غنټو کې دا خبره کوي. صحیح شو که نه؟ اوس دا ده چې دلته د ټن څه دی، AC له بیا دا ټن ولې ورکړو؟ نو ګوره د دې مطلب دا دی که نه چې کله ته 1 ټن AC ولګې که نه، 1 ټن AC تا ولګوله، د دې مطلب دا دی چې دا به تاله د کمرې نه 12,000 ګرمایش چې کوم دی نو په 1 ګنټه کې وباسي. دا به تاله چې کوم دی دومره هیټ به تاله کمرې نه آوټ کوي، دومره هیټ به آوټ کوي. خو تا چېرته 2 ټنه AC ولګوله که نه، د دې مطلب دا شو چې دا به تاله 24,000 BTU دومره په 1 ګنټه کې به تاله دومره ګرمایش د کمرې نه بار کوي. نو چې ستا د کمرې نه ګرمایش بار کېږي نو کمره به دې یخېږي که نه. سمپل خبره شو که نه. نو AC ګوره تاله هم هوا یخه راولي، یو کار کوي. دویم ستا کار د ټول نه ضروري کار چې د AC دی که نه، هغه ستا د کمرې نه ګرمایش بار کوي. اوس دا ټن نوم چې ولې موږ ورکړی دا موږ د دې ګرمایش په وجه باندې ورکړی چې 1 ټن AC مطلب دا نه چې د هغې وزن به 1 ټن وي. نه، د 1 ټن AC مطلب دا چې دا به تاله د کمرې نه 12,000 یونټه ګرمایش بار کوي په 1 ګنټه کې. 2 ټن AC به تاله په 1 ګنټه کې 24,000 یونټه ګرمایش د کمرې نه بار کوي. چې ستا د کمرې نه ګرمایش بار کېږي نو کمره به یخېږي که نه. اوس ګورئ 2 ټنه AC ډېر یخول کوي
1 ټن AC کم یخول کوي. د هغې وجه دا ده چې 1 ټن AC 12000 هیټ وباسي کم دی، 2 ټن AC 24000 هیټ وباسي د کمرې نه په یو ګنټه کې، دواړه یو ګنټه دی. خو تا 3 ټنه ولګوله که نه نو به تاله په یو ګنټه کې 36000 ګرمایش بار وباسي، دومره یونټه. نو چې څومره ډېر ګرمایش تا د کمرې نه په ګنټه کې زر وځي خو دومره باندې کمره زر یخېږي. نو دا ساته د ټن مطلب دلته ګرمایش دی، صحیح ده، ویټ نه دی. دویمه خبره دا ده که نه چې کومه مین خبره ده نو هغه دا ده چې یاره مونږه په دې AC کې خو اوبه نه دي اچولي، په دې کې د اوبه ولې جوړېږي؟ دا ډېره مین مسله ده. دا خلک وایي چې دا اوبه پکې ولې جوړېږي د کوم ځای نه؟ نو ګوره که تاسو ویلي کنډنسیشن پروسس کوم نو د اوبه دلته د کنډنسیشن د وجې جوړېږي. اوس کنډنسیشن څه ته وایي؟ سمپل دی، پوه کوم. ګوره ته چې کله په ګیلاس کې یخ اوبه واچوې، د شیشې دا ګیلاس یا عام ګیلاس ته په هغې کې یخ اوبه واچوه که نه نو دا ګیلاس په دې غاړو باندې څاڅکي راشي. تا خو پکې اوبه دننه اچولي ایسته پکې بار به څاڅکي راشي، د ګیلاس نه بار به هم څاڅکي راشي. ته چې چېرته کېدې غونډ ځای به لوند کړي ته به وایې چې دا بهر نه پکې د اوبه کمې رالي. خلک وایي دا د بهر نه د دننه د اوبه ورته رالي. نه د بهر نه د اوبه د کنډنسیشن په وجه رالي. اوس دا څنګه رالي په دې ګیلاس کې؟ په دې سمپل پوهیم. ګورئ دا فار ایگزامپل یو ګیلاس دی، په دې کې چې کوم دی تا دلته واچولې اوبه، خو ډېرې زیاتې اوبه دې پکې راواچولې دي، خو ټیک شو ډک دی خو د اوبه یخې دي. دا خبره یاد ساته چې تا پکې دلته کولډ واټر ور واچولو، یخې اوبه دې پکې ور واچولې. نو اوبه خو دلته تا ور واچولې خو دلته به هم څاڅکي راشي، په دې ګیلاس په دې غاړو به چې کوم دی دغه شان څاڅکي راشي. اوس د ګیلاس په دې غاړو باندې دا څاڅکي ولې راله؟ نو دا د کنډنسیشن پروسس د وجې راله. سمپل په دې پوه کړم که نه چې کله یو څیز یخ شي، اوس دا یخې اوبه موږ د ګیلاس ته ور واچولې نو د یخو اوبو سره دا کمال وشو چې دا غاړې هم د دې ګیلاس ته یخه شوې. او چې کله هم یو څیز یخ شي که نه نو هغه ځان سره ګیر چاپېره څیز هم یخی. نو دلته خو موږ سره ایر مالیکیول دي که نه، اکسیجن دی، مطلب چې څومره ایر مالیکیول دي دا ټول موږ سره دي که نه. نو د دې ګیلاس یخېدو سره دلته چې کوم هغه ایر وي که نه، هوا وي، هم یخه شي. او چې کله هوا یخېږي که نه نو هغه ایسته هغه ایر چې کوم دی هغه یخ شي، کول شي، او دغه یخه هوا ایسته کنورټ شي څه ته؟ واټر ته، اوبو ته کنورټ شي. نو ځکه د ګیلاس ته غاړو نه ګیر چاپېره اوبه راشي. اصل کې دغلته د هوا د یخوالي د وجې اوبو ته کنورټ شي. ټیک شو، دې ته موږ کنډنسیشن پروسس وایو. اوس په AC کې که تاسو وګورئ په هغې کې داسې یو کوایل لګېدلی وي او په هغه کوایل کې چې کوم دی ګیس وي، تاسو به اکثر کتلی که نه یاره AC کې ګیس کم شوی، چې کله پکې ګیس کم شي بیا صحیح یخوالی نه کوي، ځکه چې هغه ګیس یخ وي، هغه یخ وي. دا یخ چې کله ګیس یخ وي نو دا ځان سره هغه پیپونه هم یخی، هغه پیپونه سم یخی. ټیک شو، چې پیپونه یخ شي نو د پیپونو نه ګیر چاپېره چې کومه هوا ده که نه، د پیپونو نه ګیر چاپېره چې کومه هوا ده دلته خو ایر وي که نه، هغه ډېر زیات یخ شوی وي. په دې سره دا پیپ نه دی دا هم ډېر زیات یخ شي. دا په دې AC کې دننه دا کوایل لګېدلی وي. د دې پیپ یخېدو سره دلته چې کوم هغه ایر دی هغه هم کول شي. چې کول شي یخ شي که نه نو دلته ایسته چې کوم دی داسې څاڅکي اوبه وکړي نو هغې له بیا یو پراپر ځای ورکړي نو هغه بیا لاندې راځي. نو یاد ساتئ په AC کې چې دا کومې اوبه راځي که نه دا د کنډنسیشن. دا اصل کې په AC کې دننه هوا یخېږي که نه نو هغه هوا یخېدو سره چې کوم دی نو دا دې نه چې کوم دی اوبه جوړېږي هغه ته بیا بهر راځي. صحیح ده. نو دا چې کوم دی اوبه څنګه جوړېږي دا خو د کنډنسیشن د جوړېږي. سمپل. اوس درېیمه چې کومه خبره ده ضروري هغه دا ده چې یاره مطلب موږ به میجرمنټ څنګه کوو، مطلب ما ته به څنګه پته لګي چې زما کمرې له څومره AC پکار ده. ټیک شو، نو یاد ساته ته چې کله هم کمرې له AC الې که نه نو کمرې به داسې کار وکړي چې د کمرې به ناپ والي. ناپ به څنګه والي؟ یو چې کوم لینت دي او ویډ دي، دوه طرفونه لینت او ویډ، اوږدوالی او چې کوم هغه پلنوالی هغه وله ناپ کړي. چې هغه وله ناپ کړي هغه دواړه په خپل منځ کې چې کوم دی نو لینت ملټیپلای ویډ دا دواړه به ضرب کړي، د دې نه به تا سره چې کوم د ایریا راوځي. ټیک شو. اوس کو فار ایگزامپل دا ایریا تاسو راله د 100 نه 150 پورې، نو د دې لپاره موږ سره پکار ده 1 ټن AC. او که چېرته دا ایریا راله د 150 نه 200 پورې نو بیا به ته ولې الې 1.5 ټن، بیا به ولې 1.5 ټن AC الې. او که چېرته دا ایریا راله د 200 نه 250 پورې نو بیا به ولې چې کوم دی 2 ټنه اخلي. صحیح ده. او که د 200 نه چې کوم د سیوا راله که نه نو بیا به ولې AC هم د 2 ټنو نه بلکې 2.5 یا 3 ټنه یا 4 ټن دومره AC به ولې الي. ټیک شو. نو اوس تا AC میجرمنټ تاله پکار دی چې څومره AC زه وایم نو په دې باندې هغه ستا د کمرې په ایریا باندې ډیپنډ کوي. د کمرې لینت معلوم که، ویډ معلوم که، ضرب یې که چې څه ایریا راله خو دا ایریا وه دا نو تا ته به د خپل ټن پته هم ولګي چې ما له څومره ټن AC پکار ده. صحیح ده. څلورم نمبر اوس زموږ خپل مسلې ته راځو چې د AC د وجې مسله څنګه راځي. ټیک شو. د ټول نه مین مسله څه ده په AC کې؟ تاسو ته کوزه چې کوم هغه هیلث ایشوز دي، خو هیلث ایشوز تاسو ته ویم که نه خو زه تاسو ته ویم چې یاره هیلث ایشوز یې څه دي؟ هیلث ایشوز د ټول نه مسله دا ده هیومیډیټي.
په اے سی کې چې کوم دی نو هیومیډیټي کمیږي لکه هیومیډیټي وایي نمی ته نمی نه نمی په دې هوا کې چې کله نمی کنه ته په هغه کې سالې نو ستا به بیا ستا مسالې به دومره خاص نه راځي ته چې کله یو ځای کې هوا وشي ته هلته سالې لکه بیمارۍ مې وچه شوه یار بیا به دغه وچې هوا نه تا ته چې کوم دی د ریسپایریټري مسلې لنګز او د پیپړو غټې غټې مسلې به درته راځي ټیک شو نو په اے سی کې غټه مسله دا ده که نه چې دا د هوا تاسو ته مه وي دغه اوبه بهر د هوا نه وباسي نو په دې کې هغه نمي ډېره زیاته کمه شي د دې نه چې کومه هوا راځي په هغه هوا کې نمي ډېره زیاته کم وي نو په دې کمره کې چې کوم دی کومه هوا د اے سی نه راځي که نه هغه ډرای وي ډرای مطلب هغه خشک وي صحیح ده په اے سی نه چې کوم ایر راځي که نه ایر نو هغه ایر چې کوم دی هغه ډرای وي ډرای مطلب چې هغه ډېر زیاته خشک وي او د دغه خشک ایر د وجې چې کوم دی ته کله په دغه دننه کمره کې سالې نو ته بس تا بار بار دننه کې نو هغه خشک هوا به ته دننه کې د هغې د وجې به ستا چې کوم دی دا ټریکیا چې کوم دا نالۍ دي د ساه نالۍ دا به داسې وچې غوندې شي نو دې نه بیا تا ته چې کوم دی ریسپایریټري مسلې د ساه بندېدلو مسلې مختلف قسمه مسلې هم جوړېدلی شي بعض ټایم کې به تاسو کتلی بعض خلک چې کوم دی اے سی ته نشي هلته وخت په اے سی کمره کې وخت هم نشي تېرولی ساه یې بندېږي که نه د هغې وجې دی چې دغلته هوا هم خشک کوي خو اوس ګوره دغه ډېر ټول نه غټه مسله ده ریسپایریټري پرابلم چې کوم دی د ساه مسلې دا د اے سی سره راځي صحیح ده خو ته به د دې مسلونو ځان بچ کې څنګه کوېسچن دا دی چې ته به د دې مسلونو ځان څنګه بچ کې ګوره د دې مسلونو ته ځان ډېر په اسانه باندې بچ کولی شي د هغې وجه دا ده که نه چې کله هم ته په دې میجرمنټ باندې اے سی والې که نه نو تا ته به دا مسلې ډېرې زیاتې کمې راځي دا بیا کمیږي لکه فار ایگزامپل اوس تا چې کوم دی کمره ده 150 نه 200 فوټه پورې ده سکویر فوټه پورې ده او هغې له پکار ده 1.5 ټن نو تا ته ویل هغې نه 1.5 ټن اے سی پکار ده او تا دغې له واغسته تا وی چې نه مړه چې سم یخوالی کوي سته 2.5 ټنه دې وله واغسته کمره ده وړه اے سی دې وله واغسته غټه نو چې کله ته اے سی د کمرې په حساب سره غټه اے سی والې که نه پکار 1 ټن او تا واغسته 2 ټنه نو دغلته به بیا هوا ډېره زیاته خشک کېږي هوا کولینګ به ډېر زیات کېږي چې کولینګ ډېر زیات کېږي هوا به ډېره زیاته خشک شي چې هوا خشک شي که نه نو په دغه کمره کې به تا ته د ساه بندۍ د پیپړو مسلې ډېرې زیاتې راځي او که ته غواړې چې دا مسله زه ختمه کړم که نه نو د کمرې په ناب سره اے سی اله کمرې ناب 1 ټن اے سی پکار دی 1 ټنه نه خو 2 ټنه پکار دی 2 ټنه نه سیوا مه اخله دا شیز دی بیا خرابوي نو که ته غواړې چې دا مسلې زه د اے سی نه ختمې کړم که نه نو ښه دا ده چې ته د کمرې د ناپ مطابق اے سی واله سمپل خبره ده ته په خپله دا ناپ وکړه اے سی واله د هغې مطابق نو تا ته به دا مسلې دا چیزونه ایشوز به تا ته بیا نه راځي لکه راځي به خو بیا به ډېر زیات کم وي تھینک یو